دل غاړې ټوپک لری کړه قلم واخلا او قلم واخلا پښتنه ګام دې پښتنه ګام دې نړیوالو سره سم واخلا او سره سم واخلا نور دل غاړې نور دل غاړې ټوپک لری کړه قلم واخلا او قلم لکه څنګه چې د یو ښه او با اثر شخصیت لپاره ښې جامې ضروري دي، همداسې د تعلیم په میدان کې د درس د زده کړو سره سره ښه خط او د لیکنې ښایستوالی هم اړین او ضروري دي. د یونیورسل سکول د اتم نم او لسم سمپ د زده کوونکو ترمنځ د دوی د میاشتني ټیسټ سره سره د خط لیکنې او د عامو معلوماتو سیالي هم وسوه. دغسې سیالي که یوې خواته د دوی د بلوچستان بورډ د امتحانو او ازموینو لپاره په آمادګي او تیاری کولو کې مرسته کوي، خو بلې خواته دوی ته د ژوند یو ښه درس هم ورکوي چې که بریالیتوب غواړي نو راز یې یوازې په پرلهپسې هڅو او محنت کې پټ دی. په هر سیم کې په نمرو کې د دوو زده کوونکو د راتګ وجه هم دا وه چې د دوی ترمنځ د ګټونکي پریکړه ډیره زیات ستونزمنه وه. یونیورسل سکول هغه واحد تعلیمي اداره ده چې د تعلیم سره سره زده کوونکو ته داسې او دې ته ورته نورې سیالۍ هم ورکوي. پښتونه ګام دې نړیوالو سره سم واخلا او سره سم واخلا نور دل غاړي تر صوبت خوار و حیران و سی پخپل وطن کی تر صوبت خوار و حیران و سی پخپل وطن کی تر صوبت خوار و حیران و سی پخپل وطن کی دنوی جون پلوری پوها لا علم واخلا لا علم واخلا.